نسل تورېږي، زموږ خویندې بې حرحله کېږي. نه په یو جرنیل کې ضرورت شته، نه په یو بادشاه کې ضرورت شته، نه په یو لیډر کې ضرورت شته چې نن د فلسطین بچي د ملبې نه روباسو د پدي. مسلمان خو داسې نه و. د مسلمان خو یو ناشنا تاریخ و. درود پاک الله خوشحاله کړه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. گران قدر علماء کرام، تمام عزتمند سامعین ورونو، دا مجلس د قرآن حکیم او د ختم بخاری شریف په سلسله باندې منعقد شوی. دا طالبان او طالبات الله تبارک و تعالی د علم پر رڼا منور کړي او دغه د علم رڼا دی الله پاک د کفر تیارو د شکست باعث وګرځي. یو څو خبرې ستاسو مخې تقدم د دغه په حواله سره. قرآن حکیم کې شروع کیږي په الحمد سره او خاتمه د قرآن حکیم کیږي په سورۃ الناس قل اعوذ برب الناس باندې. د ختم بخاری شروع کیږي په انما الاعمال بالنیات باندې او خاتمه په کلمتان باندې کیږي چې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. قرآن حکیم کې ابتدا کې عقیده ذکر کیږي چې هغه په الحمد کې راجمه ده چې د انسان د الله پاک په ذات باندې او د الله پاک په صفاتو باندې ایمان برابر شي او به ایمان عمل قبول نه دی. نو د دې وجه نه قرآن حکیم شروع هم د توحید د الله د وحدانیت نه کوي چې هغه په الحمدلله کې راجمه دي. او بیا د قرآن حکیم خاتمه کېږي په سورۃ الناس باندې. نو په سورۃ الناس کې نظریه ذکر کېږي او په بخاری شریف کې اوم شروع د عقیدې نه کېږي چې انما الاعمال بالنیات. د اعمالو دارو مدار په نیت سره د نیت نه مراد دلته عقیده ده چې ته عمل څه لپاره کوې. آیا د ریا لپاره کوې؟ آیا د دنیا د حصول لپاره کوې که نه د الله د رضا لپاره کوې؟ او بیا په آخر کې بخاری شریف کې چې کوم حدیث مبارک راځي نو د دې تعلق د سلوک سره دی، د دې تعلق د محبت سره دی او محبت د دې نسبت هم نظریه ته کېږي. نو اوس د دې جوړ به داسې راشي د انسان ته هر مسلمان ته الله وایي مخاطب پیغمبر خدا دی، مراد ته هر ویونکی د قرآن دی. قل اعوذ برب الناس وایي پیغمبر زه پناه نیسم په رب د خلکو باندې. لومبۍ عقیده ده، دا نظریه ده. اوس د عقیدې او د نظریې فرق څه شی ده؟ عقیده کې الوهیت وي او په نظریه کې ربوبیت وي. د الوهیت تعلق د مسجد سره دی، د سجدې سره دی او د ربوبیت تعلق د رزق او د معاشرې سره دی. نو الله وایي چې قل اعوذ برب الناس، زه پناه نیسم په رب د خلکو چې دا څومره قرآن مې وویل چې په هغې کې عقاید، په هغې کې عبادات، په هغې کې معاملات ما ته ذکر شو. هسې نه ای الله په ګراونډ کې دا رب دا الہ ما نه د دنیا په معاملاتو کې پاتې نه شي. ولې رزق ته اوس وګورئ، خبره ته لږ فکر کوئ بیا به پوه شئ. دا رزق انسان یوازې نه خوري، دا ټول مخلوق زنده رزق دی. دا ټول مخلوق کاسبین رزق نه دي، طالبین رزق دي. خو هر
زنده ما سوا د انسان نه چې سار پاسي ماخامه پورې د رزق طلب کوي خو چې د موسم او د وخت مناسب د کوم رزق وي هغه ته مهیا کېږي یو مرغه یو ځناور یو درنده یو حشرات الارض څوک به اون نه ویني چې د لوګي د لاسه مړ شي رزق دی اوس دغه رزق داسې نه دی یوازې چې بې قیمته خوري بعضې ځناور د انسان نه قیمتي هم خوري او ډېر هم خوري بعضې مارغان لال جواهر خوري انسان لال جواهر نشي خوړی او بعض بچو له په جاله کې مار ورکوي هغه ته مار ملاوي تنظرې بچو له وینه ورکوي هغه ته وینه ملاوي هر ځناور خپل رزق الله ورته پیدا کوي ورته د انسان دا رزق امتحان ته واچو الله پاک چې تعالی جنت او دوزخ شته اوس ته به رزق څه کوي رزق کې ناره به تیرې الله به رضا کوي ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات الله وایي د الله د رضا مقابل یو خو به د الله رضا وي بل خو به لوګي بل خو به د الله رضا وي هلته به مرګي بل خو به د الله رضا وي هلته به د مال ضیاع وي اوس ته د رب رضا اخلي او کمال اخلي دلته الله امتحان شروع ځکه وایي اعوذ برب الناس یا الله اسنا چې د رزق په معامله کې رانه رب خطا شي او داسې ده اوس ګورئ زما خبرې د مونځ تعلق د جومات سره دی څنګه چې پیغمبر علیه السلام په کومه طریقه او په کوم ټایم مونځ کړی نن پورې هغسې موجود دی که نه دی ټیک ده په کومه طریقه چې پیغمبر خدا روژه نیولې ده په هغې طریقه نن پورې موجود ده که موجود نه ده په کومه طریقه چې پیغمبر خدا حج کړی نن پورې طریقه موجود ده که نه ده دا د عباداتو موجودوالی هم بعینه په هغې طریقه موجود ولې دی دې کې دوه خبرې دي یو په دې کې اعتماد په علماو دی دویم دې کې د ډوډۍ جنګ نشته که دې کې اعتماد په علماو چت شه دا به ختم شي او یا ورسره ډوډۍ مقابل شو بیا به ختم شي نو د جومات امام د پټکي خاوند دی د کلي خان نه دی که دی د کلي خان به ناست دي خو جومات امام چې نه وي مصلې ته نشي مخکې کېدلی که په دې مصله کې دنیا وی د کلي خان به د ټولو نه مخکې ولاړ وی لیکن نشته چې نشته ملا صاحب پرېویا نه راځي په جهاد او په سیاست کې چې کله په سیاست کې ډوډۍ ده نو چې څنګه مونځ په جومات کې دی او څنګه حج په بیت الله کې دی او چې څنګه روژه په رمضان کې ده نو نظام په حکومت کې دی بل ځای کې شته تعلق حکومت سره دی اوس دا مسلمان حکومت دی دلته چې دا جج ناست دی هندو دی دا زموږ صدر پاکستان هندو دی زموږ دا جنرال هندو دی دا ټول مسلمانان دي خو دې کې اسلام ولې نشته دې کې دوه خبرې راغلې یو په دې کې دنیا ده دویم دې کې عالم د میدان نه هټ شه چې میدان هټ شه دنیا راله نظام ختم شو که خطا وایي اوس قل اعوذ برب الناس زه ستا رب یم الله وایي د ربوبیت په حواله زما د لار نه مه جدا کېږه بیا به نظام هم موجود وي بیا که ټوله دنیا مثال یې څنګه دی مثال یې بلال حبشي دی پس کروټه پروت دی امیه ورته وایي چې باغ در کوم امیه ورته وایي ازادي در کوم بلال وایي نه الله احد نظریه مقدم کړه په مفاداتو باندې نن بلال عزتمنوم دی او ازادم شه آزاد قوم مسلمان خپل مفادات مقدم کړل په نظریه باندې خبره د انتخاباتو مولا صاحب اسلام غواړو او اسلام موږ سره دی که څوک وایي دروغ وایي رښتیا وایي موږ سره دی زما وجود اسلام دی زما کور اسلام دی زما جومات اسلام دی زما مدرسه اسلام دی زما ناره اسلام دی زما ټوله زندگی اسلام ده قوم رد کړه وایي دې بل سره ډوډۍ ډېره ده اسلام رد شه د ډوډۍ په مقابله کې الله وایي قل اعوذ برب الناس الله وایي د ډوډۍ په حواله کې اسلام په پرېږدئ ولیانو ورانه که څه وایي دې لکه امتحان دی دلته امتحان شروع ده هر انسان په دې کې چې رب نه اخلي دې به خطا طرف ملک الناس الله زما مالک دی خان مالک نه دی نواب مالک نه دی بدماش مالک نه دی رب مالک دی تالی کې ډوډۍ پرته ده الله نه غواړي مرګ به راشي الله وایي ته ډوډۍ خورې خاورو له راځه ډوډۍ نشي خوړلی
کور مې جوړ کړ بهترینه بنگله مې جوړه کړله او وایم صاحب به کړه وړم زموږ خپل یو رشته دارو کور یې جوړ کړ اعلی طریقې سره او هغې کې دومره پیسه ولګوله چې په کروڑو روپو هغه ځان له کور جوړ کړ ناشنا طریقې سره او د اختر په شپه به ورته منتقل کېږي روژه وه د اختر نه 2 شپې مخکې ورته هټ اټیک وشو مړ شه هغه ورته لاړه الله وایي مالک ځای و دې خوا راځه کور ته نشي تللی رب او مالک دا الله منو اله الناس بیا به اله الله شه بیا به دغه رب ته سجده کړه موږ مالک او رازق انسان ومنه نن د فلسطین بچي مړ کېږي هغه قیمه کېږي پیغله سرتورېږي زموږ خویندې بې حرحنا کېږي نه د په یو جرنیل کې ضرورت شته نه په یو بادشاه کې ضرورت شته نه په یو لیډر کې ضرورت شته چې نن د فلسطین بچي د ملبې نه روباسو دفه دي مسلمان خو داسې نه و د مسلمان خو یو ناشنا تاریخ و هغه تاریخ چېرته لاړو چې د مسلمان نوم واخیستی کېدی شو هلته به په کافرانو کې لړزان راته هغه حاکمان څه شو هغه جرنیلان څه شو صلاح الدین ایوبي څه شو محمد ابن قاسم څه شو ټیپو سلطان څه شو ابدالي بابا څه شو دا خلک څه شو د دې خلک هغه چې کوم جانشین بیا ختم شو نن د انګریز جانشین دی زما د جرنیل زما د بادشاه زما د لیډر سوچ جامه او لباس ټول د انګریز شو د خپل پیغمبر تهذیب یې پرېښود د جهاد تصور یې ورته درلود او دا دوه لاره د اسلام د واغشتې شوې نظام یې بدل شو په سیکولر نظام جهاد یې بدل شو په دې شکل دی څنګه په عباداتو کې زمونږ په یقین په علماو دی دغسې زمونږ د جهاد او د نظام په حواله کې یقین په عالم دی پیدا شوی هغه پورې امت مسلمه کې امن نشي راتلی امام مهدي به ولې راځي ابو ملا یې کړ امام مهدي ملا ده دا دنیا به واپس ملا فتح کوي دا د بل چا بچي راوړل او بل مور بچي چې راوړي دا نشي فتح کولی دا دې فتح بیا د پټي والا ته پرته ده ای قومه د پټي په سب کې ودرېږئ دا د امام مهدي صفونه دا د پیغمبر خدا صفونه ده نن قوم په دې راوړلو یو قوم ته وایي دا د لور عزت کوي نن مفتي وصال صاحب په دې مدرسه کې پیغلو زمونږ بچیانو ته پټې په سرېږي دا سر تاپا عزت باندې پټي دي که نه دي پټي تاسو راته پوښ کوم بچي له چې نن مثال قرآن وایي هغه بچی د حیا نه ډک کړی دی که نه دی ډک کړی ما سره مقابل زما پیغله په سلیټ وخېږول او برېښنا یې کړله هلکه دا لور دې ګډوي وي خیر دا زوی د لاوارهګرد کوي وایي خیر ده هلکه اسلام ختموي خیر ده ختم نبوت ختموي خیر ده ناموس رسالت ختموي وایي خیر ده د ملک سرحدات ختموي وایي خیر ده ای قومه د لور په حیا نه شو د مور په حیا نشو د بچی په نظریه نشو د پیغمبر په ناموس نشو د ملک په دفاع نشو موږ به دې قوم ته کومه پوله ږدو چې په هغې پوله موږ دا قوم راوړو اله الناس دغې رب ته سجده ولګه او بیا من شر الوسواس الخناس اوس الله وایي چې د دې رب نه او د دې مالک نه د اله نه به دې دوه خلک کړئ من الجنة والناس هغه یو په انسانانو کې دی یو په پیریانو کې دی چې دې ملک ستا وسوسه کوي تا به د دین نه بدزونه کوي د دین نه به هله بدزونه کېږي چې د عالم نه بدزونه شي چې کله هغه ډاکټر نه خلک علاج نه کوي چې کوم ډاکټر باندې خلک وایي چې دا ډاکټر نه ده داسې نه کوي په هغه ډاکټر نه خلک علاج کوي چې اعتماد یې پي که نه چې د عالم د اعتماد چک شي نو د ایمان علاج به څوک کوي نو د ایمان د علاج نه دی لکه وسوسه شي چې دا ملا خو بلکل د سړي بچی نه ده نو دا روان کل زهران چې دی به اقتدا چا پسې کوي نو الله وایي من الجنة والناس یو جناتو کې یو ډله ده چې اب تا د عباداتو نه اړوي څه به درته وایي خلک او سبا به برس کوې صبر وکړه بروز به شروع کوې سخل پیسې کمې دي بل نه به حج لاړ شې دا د جني شیطان کار دی انسه شیطان به په تا شراب څکي په تا به ډمې ګډوي په تا به سود کوي په تا به جواري کوي په تا به بېدیني کوي په تا به بېحیایي کوي د الله مقابله چې د باندې په ګناه کې څوک کوي دته شیطان ویلی شي معاملات د انسي شیطان خرابوي عبادات جني شیطان خرابوي الله وایي د جني شیطان نه فوز بالله ځان وساته او د انسي شیطان نه په مټ ځان وساته الله من رأى منكم منکرا فليغيره بيده او دا به الله راځي بیا چې زړه کې ذکر پروتي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم الله پاک د دې کلمو پیغمبر خدا د دې کلمو شروع په صفت سلبي کوي ختمي په صفت سلبي باندې منځ کې په صفت ثبوتي ذکر کوي دې لپاره ذکر کوي چې انسان ته ورې بدګمان ډېرې الزام په دین باندې لګوا الزام په اسلام باندې لګوا اسلام په علماء باندې لګوا الزام په مدارس باندې لګوا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم پاکي هغه ذات بیان راوړي چې ډېر لوی دی دې ته بیا صفت ثبوتي راوړو الزامات وي الله وي بلګوي د الله لوی بیان کوي واخر دعوانا الحمدلله